وندي بابر شيروك يا تا دون الزلزله برزانا شوال ما يزيد غدون خرولي مچرو يوبت التقدر زبرتك يبل بخولال غدای مچری بسری جړوی نکی تا غای په ما کی سرا نستا او ستا به خید یو نس پهلوان باړی پتابم یو کال بعد واګی اچي دونه نو عبد الله نن چیرې دې موږ د بابا په پرتاګه واګی کې اچو کله یې بدر را روان اوس په خوادار نه ډنګر سړای وي ما ورته له څنګه بچای مچای د نه دی زو کړی ول ما په لا علاقه ما ځای در پیدا کنه ستې د کښنانو په ونې کې باروالې زلای پښین والا زیاته بل ټونه چینج و مڼا ضروري نه ده چې د ورنیکه هوټل وي دل مسیح بیا هم هوټل بس ټیک سو هغو خو خپله ځوانۍ اوس کرو ته تیره کړې نوی نسل به تعلیم یافته کوه مڼا عبد الله نان داری پر میڈیا کی امرانے ہم کو درخ نہ خواسا باقی من کی بدو گپین تے خارون وا ما سڑائی نہ شوق سے شوق ما من سڑائی نہ یا تو اچھی تم لکھی ہوئی سے خرچہ کرے تا باہر تے دا کون دو زیکہ تا لائی Ha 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 ha!
باندې وکړی دا ډېر مده تاسې پنځم ټکټي ورکاو پاکو دا څه څنګه شو سي دي نه نه بس ټي آیا دا تورجان مزه ده راځه موږ دا یاس تاسو ته کړئ شرف شریف شوی څه وخت دې شو شرف په تورجان شاله ورسره اجازه تاسو پرسکټ وخت چې دوبه والره دا کار دې کار نه کوي راځه چې پرچا څنګه تر چي دې بیا بیا ناراضه سلام یې لبل هغه باندې دا کای پټلی ولکه ته ډېر په وخت نه سپایس له کډې پاتس تا هغه د کډیا ځان تر پلیس لی ایرنګا وایي ها د ګور سره ته خورې پاتو صار وقت لك تشيل بربره انا اليوم اكو ما قلت صرت عشانك من المره سالت يا مش نايم تشيل ما انا مش عليك لك كل جمال صف شجاع يعني ما داس دير فندك او سباره ني من خاطي عشانك سوا ورا المره هذه عباس من دسيت بلاص فاكله كذا انا قادر على ذلك دي چرلار کلا په خ درې فروز داسه تسکی دي چې تسکی چرلار غدا کوي دا چرلار دا ورو په بریوس نه اغه یو سره دا شیزه سره یاري و په ګوت ور سره نه ستای د شیزه میړه را لې سي را لې ای یار په بده کوټه نه نو ته د شیزه میړه وای چاله چی دا وسیا مې یا لا لا پاسای د ته په کوټه کې ور نه نه څه په لایا غور ته زې اسرائیلم ستاد سیرلی روح دا ور وځه هغه څو ورځې سیرلی نه لا لوم ما یا لا لو ما ته په کلی کې وایې پروت فساد وای له کله فارسی لازم اغه تاسو په شمه تارنګ نه ویلی ما سره ترشکی ما دا نو کوي ما نه دراو تاسو کوم را دمنه واتی مو تاسو کوم را سره ټچ دی که څه چې ما شام په وځه کې نسکا دی ولی که دا تکاجه دیوژ جرمانی خانی ستاس درین وسم سلای بی پینګر راځه ما د دې ځای ما نه تا نه پداګه صورت نوسته باز بلاکه من ګرخه خروته ورسه لا تكون فلاك بتشورجولة بس نوريد لشتين دلوم شيء مرخانيتي مخا مخصي تقول لك موجود بتيجي
كان داري تخاشي ولا شيء تخاك ما نكيد أول دعبة لو جيبوا مشكلة.